السلامونه ملګرو امید درم چې ټول ملګری بخیر او روان دي موږ د میزاري برخیل جنون کرکټ سابقه کم سیم چې جنون لیون روان دي چکر لا دوبه غره ویډیو وکول چکر ویډیو وکاو او تاسو کې سلوشې ملګرو راورسېدو چکر دګی ته ملګری ناشتي پخلی تیاری کوي څوک پیاز کټ کوي څوک ټماټر کټ کوي څوک سکه څوک سکه دغه چکر تاسو دوم کندونه واره ګوره دو سره د سین غاړه مزدار زګی دی او راځي باقي ویډیو ګورو څه کده ملګری څنګه پخلی کوي د مسافر د بیخي کندونه واره راځي مستر د ملګری سره هغه څه خو کله میرا څه کړو صحیح شو زمانه سزان زن می جنوی کور پا کور دا دشمن می جنوی خوشاله بسنگو کڑم سید رئی ما دا غریبا غریبی میں جڑوی
پټ مستی دریم کد ګلونو په غونچو کې ګلونو په غونچو کې پټ مستی دریم کد ګلونو په غونچو کې ګلونو په غونچو کې را خور دې کپ ما باندې اور بل خپل سپر لید را خور دې کپ ما باندې اور بل خپل سپر لید چو شندو ګلونو په یو بل کولے پر لے دے چو شندو بلونا پیو بل کولے پر لے دے راز داسے بنوے گور تل کولے پر لے دے راز داسے بنوے گور تل کولے پر لے دے چو شندو بلونا پیو بل کولے پر لے دے چو شندو بلونا پیو بل کولے پر لے دے راز داسے بنوے زمانے سزان زن میں جڑوی کور پکور دا دشمنی میں جڑوی